تقريبا کابل کې د الله سورز نومو کیمپ لاره چواله ده نو په دې کې مونږ په هر بحث باندې کار کوو په فټنس کار کوو په بیټنګ کار کوو په فیلډینګ کار کوو په بولینګ کار کوو تر څو وکولای شو چې ورلد کپ د لپاره یو ښه آمادګي ولرو طبي خبره ده هغه ټیمونه چې دي هر یو ټیم ویکنس کمزورتیا یا پاور کوم ځای کې دی مضبوط دي دغه ګوري سټڈی کوي هغه مطابق پلان جوړوي لکه تاسو ګورئ مونږ اکثر چې دي کوشش دا کوو چې څنګه وکولی شو د هغې تیز بالرانو خلاف مونږ بیټسمنانو ته یو دغسې پلان جوړ کړی که تاسو وګورئ یو څنګه مرمر تیږه مراوړې ده چې هغې باندې کوم شارټ بال دی په هغې پوره کار وکړو تر څو په نړیوال جام کې مونږ دغه کوم شارټ بال چې مونږ ته کیږي طبي خبره چې هر یو ټیم چې دی پلان به هم دا لري چې د افغانستان خلاف شارټ بال باندې ډېر کمزوري دي کوشش کوو چې هغه کوم ځای کمی لرو په هغې باندې کار وکړو خو انشاءالله زه په خپل لوبغاړو باندې باوري یم چې خلک به وایي چې شارټ بال کمزوري دي خو نه کوشش به کوو چې په هغې کار وکړو تر څو اسانتیا په ورلد کپ کې ورته برابرې شي او ښه وځلیږي ښې لوبې وکړي نو طبیعي خبره ده چې افغانستان لوبغاړي چې دي یا ټیم چې دی هغه د شلو ورځو یو بهترین لوبډله ده پوره انشاءالله مونږ ډاډه یو چې په دې ورلد کپ کې به ډېرې ښې لوبې وکړو داسې یو طرفه لوبې به نه کوشش به کوو چې یو مقام حاصل کړو مسابقې وګټو یو هدف ته ځان ورسوو او لوبغاړو ته مونږ همدغه ستراتیجي همدغه پلان دی ورکړی د چې یاره هر ځلې مونږ وایو چې مونږ به ځو مونږ به ښې لوبه کوو نه ټارګېټ همدا ده چې یو لوبې وګټو او یو داسې مسج پرېږو چې افغانستان رښتیا هم د شلو ورځو چې په دې مقام کې دی دوی کې دا استعداد شته او تاسو بهتره معلومه چې مونږ په نړۍ کې اول دویم درېیم مقام لوبغاړي لرو نو طبي خبره چې افغانستان لوبغاړي چې دي هغه د شلو ورځو بهترین لوبډله ده زبردست تیاری روان دی که هغه بیټنګ کړي که بولنګ کړي که فیلډنګ کړي نو انشاءالله که د خدای رضا وه او باقي ژوند و نو یو ښه شکل سره مونږ یو ښه تیاری دپاره ورلد کپ ته لاړ شو تر څو ښه لاسته راوړنې ولرو